رزق کی بے برکتی رزق بے پراخی او پجون کی بے برکتی او اللہ بے دا بد مرگ نساتی پا بد مرگ بے اللہ نمڑک چکم سڑے دا رشتہ دار سر رشتہ پالی نو رشتہ پالل دا قرآن دا شریعت یو عظیم حکم دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا یو صحابی راغی ورتوی دا اللہ حبیبہ زما رشتہ دار دے او زور تغکوم او اغما تغک نکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل ویتا دا برقرار ساتا دا غک کول او دا دا اغم مخت خوری شندل دی پا حقیقت کی کو دے پی پوئی دا تچ غک کے او اغن کی دا دا اغم مخت خوری شندل دی نو دا یوسف علیہ السلام رونو خیو گناہ دا وشولا چاگی رشتہ داری کٹ کڑلا دویم دا حسد دا وجنتی سو گناہ وشولا ناپرمانی دا مور و پلار وکڑلا پلار خپنکو یعقوب علیہ السلام پلار دے پیغمبر دے سمر خپکو سمر تکلیف ورطا ارسو نو دا دی بنیادی وجہ چوا اغا حسدو نو دویم گناہ دا حسد دا اکڑل چی مور او پلاری خپکڑل او پلار او بیا یعقوب علیہ السلام مشر پلاری خپکو چی پلار بارکی رازی رضا رب فی رضا الوالد رضا دا رب چی دا خپ رضا دا پلار کی دا پلار خپشو رب العالمین خپ دے پلار خوشحال دے اللہ خوشحال نو یو تین دا مور او پلار نافرمانی وشولا دام دیر لوی گناہ دا حدیث مبارک کے رازی ہر گناہ چی او کہ دیشی چی اللہ دا دے عذاب پا اخیرت کی ورکی خود مور او پلار نافرمانی چی دا دے سزا اللہ پا دنیا کی ہم ورکی نو یو دا دین دا مور او پلار نافرمانی وشولا چی والدین دا دیر لوی سرمایہ دی سر دیر گزارک امام بخاری رحمت اللہ علیہ نم بتاسو اوریدل بخاری شریف کتابی لکلے نے دے رون وہ دا دستر کے نظر نو مور بے دعا کولا وی اللہ زما دا بچی دستر کو نظر واپس کا نا سمرت درن وزنی دعا معلومی کی نظر واپس کے دل اللہ زما دا بچی نظر واپس کا خوبی ولید خوب کی ابراہیم علیہ السلام اولید ابراہیم علیہ السلام ورتوی اللہ دی دعا قبول اکڑلا و اللہ ستا دا بچی نظر واپس کو سارچی مور پاسے دلا دا بچی نظر اللہ واپس کڑے و روخ شوے او اللہ تبارک و تعالیٰ تینا دا بخاری شریف پا شکل کی دا کتاب لکلو خدمت واغس دا مور دعا وا نو دا مور او پلار دعا دا دیر ضروری دا پکار دا چی اولاد دا مور او پلار نا دعا والی دیر دعا تینا والے دیر دعا نمونگ چی دا مور او پلار دا دعا ٹیم راشی نمونگے دا زان نبیل کو دا زان نے جدا کو چی دا دعا ٹیم راشی نو دا دعا نی محروم شو دا مور او پلار دا زان نا جدا کو دا دوی دا جدا کولو ٹیم ندے دا دوی دا خدمت ٹیم دے خدمت اوکا چی اللہ در دنیا و آخر خیستا کی نو دیر ناکام با دا مور او پلار سرکو خصوصاً چی کل حالت دا بوداوالی تا ارسی گی دا دیر دا امتحان وخی دا امتحان خخپل رکوالے یادوا چی زدی پلار او دی مور دی زی ترارسا ولیما رب ارحمهما کما ربیانی صغیرہ زدی سی رکوٹے او دی مور او پلار دی زی ترارسا ولیما زب اوز دا دی پلار خیال ساتم دا دی مور خیال بساتم زکا چی زدوی دی زی ترا ارسا ولم دی زی تزدوی دا لا سرارسی دلے نو خصوصاً دا مور او پلار خبری ببرداشت کو وی دی قاری کی دی